درنوریدونکو بیا هم ستړي مشي فقیر صاحب لتاسو بیا دویمه برخه پیلوم یو لوی اندېښنه د یو ګډ میکانیزم او یا د یوې ګډې خبرې نشتوالی مسله ده چې استانبول کنفرانس ته به خدای مکړه افغانان یې وړاندې نه کړي افغانان یعنی افغان حکومت وبخښي عذاب ویلی دی چې داسې یو میکانیزم باندې دوی کار کوي چې د انتقال وضعیت پکې تشریح شوی اوسي یعنی یوه طرحه اوسي نو افغان حکومت هم د ولسمشر په ځانګړې توګه ولسمشر پخپله ویلي چې طرحه شته او هغه طرحه د انتخاباتو وخت له وړاندې د انتخاباتو مسله ده نورو سیاسي اعضابو هم اندېښنې ښودلي دي ځینو بیا له دې ناس څخه هرکلی کړی او دا د هرکلی مسله هم دا ده چې که زه پکې وم نو هرکلی کوم او که زه پکې نه وم بیا هرکلی نه کوم که نه داسې ډېر سیاسي اعضاب شته چې په تېرو ناستو کې نه وه نو یو ډول نه یو ډول غبرګون یې ښودلی و چې بې نتیجې دي دا ناست دی او کله چې اوس شین چراغ لیدلی دی چې دا به په دې کې ګډون کوي نو بیا دا ناسته تر ټولو ورته مهمه ښکاري په ټوله کې د یوې خبرې نشتوالی به د استانبول ناسته څومره کمرنګه کړي ستاسو په نظر جبران صاحب زه خپله فکر کوم چې په ټولو ناستو کې چې سوي دي دا څه چې ناستې موږ یې وینو که دا په قطر کې سوي دي که دا په روسیې کې دي که په روسیې کې وسوله په هره ناسته کې موږ د افغان د کابل د رژیم څو دستګي وینو کمزوری وینو او هر ناسته پر دې دلالت کوي چې د کابل رژیم په هغه ناسته ته خپل کورنۍ کار نه دی کړی چې ورغلي دي هلته حکومت یو څه وایي مدني ټولنه بل څه وایي د سولې شورا بل څه وایي او دا په خپله د دې نمایندګي کوي چې دغه د افغان حکومت په خپله د متخاصمو ډلو یو مجموعه ده یعنی حکومت په خپل یو حکومت یو ژبه نه لري ارګ یو څوایي سپیدار بل څوایي احزاب بل څوایي خلک چې مشترک دي په دې سټاپ کې دا بل څوایي او دا د اوس څخه نه ده یعنی دا د اوله سر څخه دا راغلی د ټولو جبران صاحب د ټولو وابسته رژیمونو چې په خارجي قواو پورې وابستګي ولري تړاو ولري مشروعیت یې د خلکو څخه نه وي بلکې مشروعیت یې د خارجي قواو د پرچې په زور وي د هغو سرنوشت هغسې دي یعنی دا د وابسته حکومتونو د ټولو دغه سرنوشت دغه ډول وي چې دوی په یوه ژبه خبرې نسي کولی او دا ځینې وخت هغه موږ تاسې استعمارو ته وایو اشغالګرو ته وایو هر څه د هغو قوتونو دغه هم هدف هم دا دی چې دننه کې باید یو واحد ډله واحد دریځ رانیسي او خلک باید سره ویشلي وي چې دوی وکولای سي خپلې پالیسۍ ښه عملي کړي نو دا یعنی دا یو لویه نقیصه ده په خپله د کابل په خوا کې مګر د طالبانو په خوا کې دا شی نشته یعنی د طالبانو په سمت کې هلته اتحاد دی په یوه ژبه خبرې کول دي په یوه خوله خبرې کول دي پر موقف باندې درېدل دي په دغه د قطر په خبرو کې تقریبا طالبانو خپل ټولو هغه غوښتنې چې وې هغه عملي کړلې او د امریکې څخه یې واخیستلې او دا په دې خاطر وه چې دوی متحد وه قوت په اتحاد کې دي که چیرې په یو جامعه کې په یو کورنۍ کې اتحاد موجود وي هغه کولای سي یو خپل هدف ته ورسیږي نو په دا خاطر زه فکر کوم چې د ترکیې په ناسته کې به هم د افغان دغه رژیم چې اوس په کابل کې حاکم دی د دې پله به لار سپکه سي دا به لار کمزوری سي لکه په قطر کې چې وه د قطر خلک سره وویستل دغه څخه یې وویستل د پروسې څخه وتلي وه وروسته ورګاډه سوه دغسې په مسکو په دې کې نو دا یو ذاتي مشکل دی یعنی یو بنیادي مشکل دی او هغه هم په وابستګي پر تړاو دقیقا وابستګي یو اړخ پکې رښتیا هم ډیر قوي او زورور ښکاري عمدن قصدن بریښي او که نه د عدم مدیریت مسله دلته مطرح ده چې موږ لا نه یو بریالیدلي چې حداقل دوه خبرې دې پیدا کړو نه دا چې د خبرو درجن درجن راسره اوسي عمدن قصدن موږ نه پرېښودل کیږو او که نه دا مدیریت دا توانایي دا هغه د چا خبره په عامه اصطلاح دغه جوهر نه لرو جبران صاحب دواړه درست دي ستاسې دواړه خبرې درست دي یو دا دی چې واقعا هم په پارک یعنی په دغه حاکمانو کې چې نن ورځ په افغانستان کې حاکم سوي دي او دا هم د امریکې د برچې په زور حاکم سوي دي په دوی کې دا جوهر نسته د لیډرشپ د کوالټي پکښې نسته
چې دوی دې د آینده د پروګرامونه ولري، د دې وطن د آبادولو لپاره پروګرامونه ولري، د وطن د وحدت لپاره پروګرامونه ولري. د دوی شتون، د دوی حضور، د دوی موجودیت په دې پورې اړه لري چې دغه اشغالګری قواوی په افغانستان کې وي او دوی حاکمان وي. د دوی ټول هدف دا دی چې دغه خارجي قواوی پرې نه ځي چې وځي د افغانستان څخه. د دې ټول هدف دا دی چې پرې نه ځي چې سوله راسي، ځکه که سوله راسي د دوی دغه قدرت د منځ څخه ځي، نوي خلک په قدرت راګډیږي. نو یعنی تر ډېره حده پورې دا داخلي موضوع ده، ځکه چې د قدرت موضوع ده او د دوغو خلکو د قدرت سره اړخ لګوي. یو څه خارجي مسله هم ده، ځکه عموما اشغالګران، استعمارګران، خصوصا امریکایان په هر ځای کې چې تللي دي، هر ځای ته چې ورغلي دي، په دغه هېوادونو ته، دغسې په کوچني کوچني هېوادونو ته، هلته هغه حاکمه ډله داسې جلا او متفرق سره ساتلې ده چې یوه ډله د بلې ډلې پر مقابل کې وجنګوي، یوه ډله د بلې په مقابل کې وکاروي، او دی او خلکو ته داسې وښوي چې که زه نه یمه تاسې بربادېږئ، که زه نه یمه تاسې تباه کېږئ، دا زه یمه چې تاسې م سره ساتلي یاست. دا خپل حاکمیت، دغه خپل دغه زور و خلکو تر وښوي، او بل داسې هم وکړي چې جهانیانو ته داسې وښوي چې زه دلته د سولې لپاره راغلی یم، زه دلته غواړم چې دا خلک سره رانږدې کړم، سولې ته وکړم. مګر په واقعیت کې د خلکو خبره د نفاق مور خپله دی، یعنی د نفاق مور دی، د جنګسالارانو تقویه مور دی. داسې یعنی د امریکې په منافقت کې باید هیڅوک شک ونه کړي چې امریکا په دې ځای کې لوی منافقت کړی دی او کوي، او په دې کې باید افغانان باید هوښیار واوسي. مګر متاسفانه موږ هوښیار په دې کې نه یو. دغه د لومړیتوبونو خبره هم کېږي فقیري صاحب، بیا بیلابیل تعریفونه بیا هم وړاندې کیږي. افغان حکومت لومړیتوب دا دی چې جمهوریت باید په خپل ځای پاتې وسی، صلح دې راشي، جمهوریت دې په خپل ځای پاتې وي، یو ډول طالب دې راشي، تسلیم دي شي. طالب لومړیتوب دا دی چې واک دې ماته راوسپارل شي. همدغه ډول د امریکي لومړیتوب بیا بل څه وسی. په اصل کې بیا د ملت لومړیتوب دا دی چې په هر ډول وي د آرامۍ سا وباسي. نور نو د دقیقا چې حکومت ملت تر دوو سګمو رسېدلی، هر ورځ وژل، هر ورځ اختطاف، هر ورځ ترور، هر ورځ ناخواله او وینه. اروپایي ټولنې هم له ولسمشر څخه غوښتي دي چې لومړیتوب ته دی، لومړیتوب دی درک کړي، او تر ډېره حده پورې د بریا لپاره څکه داسې یو مناسب اقدام وکړي. اروپایي ټولنه وایي چې دوی د صلح ملاتړ کوي، خو د په بیړني ډول باندې د قدرت انتقال ورته د منلو وړ نه ده. ستاسو په نظر هغه لومړیتوب چې د ملت ارمان پوره کړي، هغه لومړیتوب چې د ښکېلو لورو تنده پې ماته شي او د کور بهر د هېوادونو تقاضا هم واوسي، هغه لومړیتوب څه ده؟ استانبول ناسته که باید دا لومړیتوب یاد شي او په اړه باید بحث وشي او کنه؟ جبران صاحب، تر هغه ځایه پورې چې ما خپله سرویګانې لوستلې دي، کتلې مې دي، د افغان د ولس سروی چې د دوی د عامه افکارو سرویګانې دي، افغانان په قاطع اکثریت سره یوه خواسته، یوه مطالبه یې دا ده چې دغه خارجي اشغالګران چې افغانستان ته راغلي دي، د امریکې په شمول، دا د افغانستانه ووسي. بل ډیره مهمه خواسته د افغانانو دغه ده چې اوربند راسي، یعنی دغه افغانانو چې عمومي اوربند وسی. درېمه ډیره عمومي خواسته چې په دا ټولو سرویګانو کې راغلی ده، هغه دغه دی چې یو نوی حکومت راسي، او د یو نوي حکومت چې داسې یو مشروع حکومت وي. دغه درې عموما هغه مهمې مطالبې دي د افغانانو، د افغان د ولس مطالبې دي، چې یو د خارجانو وتل دي، بل اوربند، او بل هم یو نوی حکومت، یو مشروع حکومت راتګ دی. دغه او که چیرې واقعا هم یعنی عادي افغانان چې سړی وګوري، د دوی سروې ته چې وګوري، و نظریات چې وګوري، دی هغه د مشکل هغه اساسي دغه ته ورغلي دي، هغه اساسي ځای ته ورغلي دي. واقعا هم دغه درې شان هغه ډېر مهم شان دي چې یو دغه اشغالګر باید ووځي د افغانستان څخه، بل اوربند باید راسي، او بل باید یو نوی حکومت راسي، یو مشروع حکومت وي چې د خلکو خواسته منعکس کړي.
کچیر دغه درې سره شان سره راسی او بنیمین ټولنه هم په دې برخه کې افغانانو سره کومه کوي چې زه فکر کوم چې دا دغه دی ممکن کار دی. دا سینه دی یو خبره باید بنیمین ټولنه وکي هغه دغه چې دغه خلک چې په کابل کې محاکم کړی دي د خلکو د افغانانو پر وژې سپاره کړی دي دغه جنگ سالاران دغه چې په قراردادونه کې ونډه لري د دوی مخنیوی وکي او د دوی نه دا پروسس وباسي ځکه کچیر دغه سبوتاشکاران په پروسه کې شامل وي دا به د هر ممکن څخه کار واخلي له هر ممکن والی څخه به کار واخلي چې دا پروسه سبوتاش کړي. دغلته یوه وړکۍ پوښتنه غواړم چې په لنډ ډول باندې ځواب راکړي، انشاءالله چې محسنی صاحب ته به هم ور وګرځو. د نننۍ حکومت چې تاسو ورته ویل چې دوی حاکمان کړي دي پر موږ باندې، کنه شل کاله وړاندې دغه دید دغه نظر له ډیرو افغانانو سره ښایي نه و چې دغسې یوه حلقه به قصدن او عمدن امریکا وغواړي چې حاکمه یې کړي. هلته یوازې او یوازې دا و چې موږ به د طالب له جنجالونو څخه خلاص شو. د سبا د نوي حکومت چې تاسو ویلې چې دغه درېمه غوښتنه د نوي حکومت ده، څه تمه او څه تضمین شته چې بیا هم دغسې یو حکومت، دغسې یو جوړښت، دغسې یو نوی نظام دی پر افغانانو باندې ونه تپل شي او بیا دې هم همدغه حاکمه ډله په یو بل نامه باندې او یا له څه لږ لږ څه نا څه بدلون سره پر موږ باندې حاکمان نه اوسي چې بیا به د مخدره موادو کاروباریان هم پکې اوسي، مافیا به هم پکې اوسي، هغه ککړ سیاست مداران به هم پکې اوسي، جنگ سالاران به هم. د دې جبران صاحب یو تنظیم داسې کېدلی شي چې موږ خپل افغانان، خپل افغان ولس په دې برخه کې بې تفاوته پاتې نه شو، پر ځینو مهمو محورونو باندې راټول شو، پر ځینو ملي محورونو باندې راټول شو او خپل هم لاس په کار شو. یعنی موږ نه شو کولای چې یوازې دا ټوله مسؤلیت پر نورو وزنه غواړم. ان دا اول سره مهم دا خبرې کړې دي چې په دې مشکل کې تر بل هر چا موږ خپل افغانان ډېر ملامت یو او د دې مشکل په حلولو کې تر بل هر چا موږ افغانان ډېر نقش لوبولای شو. که موږ چیرې واقعا وغواړو چې په دې د دغه مشکل په حل کې پیش قدم سو، زموږ مخه څوک نسی نیولای. موږ یو لس یو، موږ 50 میلیونه انسانان یو، زموږ مخه څوک نسی نیولای. موږ صرف باید پیش قدم سو، اتحاد پیدا کو او پر یو څو مهمو محورونو باندې را وګرځېږو او دغه مسله مطرح کړو. بینالمللي ټولنه هم که موږ چیرې پر یو څو محورونه ټول سو، هغه هم راڅخه ډارېږي، راڅخه بیریږي. زموږ لوی مشکل دا وي جبران صاحب چې موږ پر محورونو باندې نه راټول سوي، موږ افغانان بې تفاوته پاتې سوي او موږ افغانان عموما داسې فکر کوو چې نور دې دا زموږ مشکل مشترک حل کړي. که چیرې دا امکان درلودی په دې شلو کالو په دې څلوېښتو کالو کې به حل سوی وای، موږ افغانان باید بیرته د خپل نفس ته راوګرځېږو، د خپل ځان ته راوګرځېږو، پر خپل ځان باندې اتکا وکړو، پر خپل نفس باندې اتکا وکړو، پر خپل قوت باندې اتکا وکړو، د نورو خلکو و کومک ته نور سترګې په لاره نه سو، بلکې په خپل انشاءالله چې بیا به هم راوګرځم که وخت ولرو. محسنی صاحب، خواسته ها و مسئله مهم مورد بحث نشست استانبول به نظر شما چی بوده میتونه؟ واحدی صاحب سه مسئله مهم را مطرح کردن: اوربند، اخراج نیروهای خارجی و آمدن یک حکومت جدید. در پالوی از این بحثی بسیار مهمی که شاید مطرح باشه از طرف طالبا، اونمو تاریخ خروج نیروهای خارجی هستن، خصوصا امریکایی ها، و از طرف امریکا هم شاید یک بحثی که آدرس های دیگی شاید مطرح کنن، تمدید تاریخی که می هستن، اولی می، و یک خاص دیگه طالبا هم همی هستن که رهایی 7000 زندانی دیگر. ای همه مواردی هستن که حد زده میشن که مورد بحث جدی شاید قرار بگیره. ما را میتونن ای بحث ها و یا ای موارد به یک محوری که مسئله صلح افغانستان حل میشن برسانن؟ این موارد مطروحه از جانب طالب ها به نظر موضوعات اساسی و موضوعات چالش برانگیز نیست. طالب ها تنها و صرف برای خروج و یا بیرون راندن نیروهای خارجی از افغانستان نمی جنگن و این یک موضوع حاشیه‌ای است و به نظر می رسد که گفتگوهای پنهانی هم میان طالب ها و امریکایی ها برای بودن امریکایی ها در افغانستان جریان دارد و احتمال ای که طالب ها بپذیرن برای یک مدت زمانی
دیگری نیروهای خارجی در داخل افغانستان حضور داشته باشند توافق شوند. یک مسئله است. مسئله دیگر بحث آتش بس برای دولت افغانستان مهم و سرنوشت ساز است، برای اینکه گفته میشه که بحث آتش بس اگر تدبیق شوه برد به جانب دولت افغانستان است و طالب ها با یک دشواری و با یک سختی نیروهای رزمیشان را در جبهه های جنگ نگه داشته و عملا آتش بس و نوید برای یک صلح به معنی فروپاشی جبهه های جنگ طالب ها خواهد بود. در این موارد یک مسئله که یک طرح اوربند و یا آتش بس چند ماهه که از طرف طالب ها گویا پیشنهاد شدن به امریکا، فکر نمی کنین که ترسی وجود ندارن از طرف طالب ها در مورد آتش بس؟ خب این اظهار نظرها نزاکتی و دیپلماتیک است. در واقع مسئله اصلی که او بیان رسمی پیرامونی او صورت نمیگیره مسئله تقسیم قدرت است. جایگاه طالب ها در زعامت افغانستان باید مشخص شود. چانه‌زنی اساسی و مسئله اصلی که حکومت آقای غنی هم با او مواجه است و طالب ها هم به صورت پنهان با او پافشاری دارن مسئله تقسیم قدرت است. شما در برخی اظهار نظرهای فرماندهان طالب ها شنیدیم که اینها رأس هرم قدرت را داخل افغانستان مطالبه دارند و یکی از موضوعات چالش برانگیز میان ارگ ریاست جمهوری به طالب هاست که هنوز به نظر میرسد راه حل برای این مسئله پیشبینی نشده. مسئله دیگر این است که بدنه نیروهای نظامی طالب ها چگونه باید با چه سرنوشت دچار باشند. طالب ها به نظر میرسد که تلاش دارند که به عنوان یک نیروی رزمی در کنار قوت های امنیتی افغانستان باقی بمانند و مناطق از افغانستان را تا زمانی که یک صلح پایدار تضمین شده پیشکش نشود اینا این نیروهای نظامی را به عنوان نیروهای بازدارنده و یا به یک تعبیری تضمین کننده توافقنامه صلح با خود داشته باشند. یکی از موضوعات چالش برانگیزی اساسی دیگر است. طرف دیگر پاکستانی هاست به عنوان مشاوران اصلی و حامی اصلی طالب ها توقع و انتظار دارند که در نوع ساختار آینده حکومت افغانستان سهم و اثرگذاری فوق‌العاده داشته باشد. در طول 19 سال اخیر پاکستانی ها با یک سیاست صبر و حمایت و با خرید صدها اتهام علیه خود و احیانا بدنامی ولی استقامت کردند و از این گروه حمایت کردند و توانستند در این سطح از مذاکره و در این سطح از مطالبه گروه طالب ها را برسانند و احیانا توقع و انتظارشان هم ایست که یک بدیلی و یا یک موضوعی که برای این کشور قابل قبول باشد، برای آینده افغانستان، برای پاکستان مطلوب باشه، این موضوعات اساسی به نظر قابل بررسی است. مسئله دیگری که طالب ها با حکومت آقای غنی سر ستیز دارن و او با آمریکایی‌ها هم به نظر میرسن مطرح شده باشه، بحثی است که طالب ها پیشبینی میکنن و یا بیان میکنن که مثلا آقای غنی نماینده و یا مذاکره کننده فلان قوم در داخل افغانستان نیستن و این صلاحیت و جایگاه را ندارن، به یک تعبیری که از یک قومی بزرگ در داخل افغانستان اینها نمایندگی بکنن. احساس من ایست که به طالب ها در نهایت به یک سهم قومی در قدرت چانه‌زنی بکنن و این سهم را برای خودشان مطالبه بکنن. خب یکی از موضوعات اساسی است که تا هنوز سایه افکنده بر موضوعات کلی صلح افغانستان و اگر این موضوع برای طالب ها تضمین شود و ایالات متحده آمریکا هم از گماشتگان به یک تعبیر خودش دست بکشه که در طول 19 سال اینها را پرورش داد، اینها را رشد داد و افرادی که احیانا در داخل افغانستان حضور نداشتند، پایگاه مردمی نداشتند، برای اینها وجهه و اعتبار ساخت، اینها را جایگزین بکنند و یا تبدیل بکنند با نیروهای مردمی به احیانا بومی طالب ها. جناب محسنی صاحب فکر نمی کنید که امیر خواسته که گویا تقسیم قدرت قومی باشن پیش طالبا مطرح نباشن، بخاطر که طالبا میفهمن که این برد ندارن، امی خواستشان که خواست قومی هستن، حسی قومی هستن، برد ندارن. فکر نمیکنین که خواست مطلوبی طالبا نخواهد باشن؟ نه خیر، برای امین است که طالب ها اصرار برای یک توافق سیاسی دارن. طالب ها از انتخابات هراس دارن، این سهم را مطالبه دارن، اما نه از طریق انتخابات و از نه از طریق رأی آزادی و مردمی که ادعا داره که ما از اون نمایندگی میکنیم. و اگر در صحنه انتخابات طالب ها در شرایط حاضر خود را به رأی بگذارن، طبیعی است که اینا به حاشیه خواهند بود و اینها از صحنه سیاست افغانستان حذف خواهند شد. برای همین است که تلاش طالب ها ایست که از طریق یک توافقنامه سیاسی که در او
حتی انتخابات هم پیش بینی نشده باشه به یک فرایندی ورود پیدا بکنند که این فرایند برای سالیان متمادی دوامدار باشه، یعنی یک وضعیتی عبوری که دو سال یا سه سال یا چهار سال در بر بگیره که طالب ها عملا بتونن به یک وضعیت سیاسی داده خواست برسن. خواست طالب ها دقیقا که خواست حسی قومی باشن، فکر نمیکنین که در اشتباه هستن؟ در اونجا اقوام موجود افغانستان تقسیم قدرت میکنن، نه باز طرف طالب ها. طالب ها باز یک طرف از یک تقسیم میشن که بسیار نهایتا تقسیم یا امو حسی کم برشان شاید برسن. فکر نکنین که فکر میکنین که یک نسخه دقیقی باشن که از طرف طالبا گویا که امی یک خواست باشن؟ خب این که سهم قومی مطالبه داره یعنی یک منازعه و یا یک کشمکش درون قومی است. طالب ها اعلان نمیکنن، بیان نمیکنن و مدعی تشکیل یک حکومت فراگیرن و در عین حال به نظر می رسد که اینها در یک رقابت درونی بر سر کسب زعامت یک قوم است. برای همین است که به نظر می رسد که تلاش دارند طالب ها اقوام دیگری را که احیانا به زعم خودشان و به تعبیر خودشان به میز مذاکره بکشانند و عملا حکومت افغانستان را که اینا تشبیه می کنند که نمایندگی یک قومی را داره اینا را به حاشیه بکشانند و عملا به اقوام دیگه مذاکره بکنند و یک توافق جامع دست پیدا بکنند و این توافق هم دوامدار باشد تا اینکه طالب ها بتونن از یک وضعیت نظامی به یک وضعیت مدنی و سیاسی در داخل افغانستان برسن. تشکر محسنی صاحب. فقیری صاحب، دی محسنی صاحب خبری تاسو واوریدلی، طالبان له انتخابات ویره لري او حتی قومي ټیکټ یې وړاندې کړی ده، وایي چې حکومت یا پرس کې ولسمشر قومي بیس نه لري، د قوم یعنی د پښتون قوم نمایندګي نشي کولی، نو دا حقداران مونږ یو. فکر کوئ چې طالبانو غوښتنه د همدغوم را وړه اوسي؟ یعنی زه باید جبران صاحب دا ووایم چې په دې شلو کالو کې د امریکې په موجودیت کې پښتانه عمدن او قصدن هدف ګرځېدلی دي، وژل سوي دي، کورنۍ خراب سوي دي او د قدرت شړل سوي دي. یعنی امریکا په خپل ټول قوت سره د خپل امپریالیزم او وحشت په قدرت په ټولو قوت سره د پښتنو په محوه کولو کې د هیڅ څخه صرف نه ده کړی، پر هیڅ د یعنی د هیڅ څخه مخ نه دی ګرځولی، که د پښتنو کورونه دي، که د پښتنو کلي دي. دا جنگ یې پر پښتنو باندې حاکم کړی دی او تحمیل کړی دی. لهذا مقاومت هم د دغو اشغالګرو د امریکایي اشغالګرو په مقابل کې پښتانه دي، اکثره کې پښتانه دي. یعنی سړی سترګې نه شي پټولی که څه هم نن سبا افغان مقاومت شمال تام تلل دی، بدخشان تام تلل دی، فاریاب تام تلل دی، دا ټول سیمه نیولې ده. او دا څورز دیورز تر مخه درو امریکایي عسکرو خپل یو مقاله لیکلی او په هغه کې دا درو سره امریکایي عسکرو په قاطعیت سره ویل دي چې موږ هلته ورغلي خلک وژنو تروروي، او دا خلک چې موږ په مقابل کې راپورته سوي دي دا په ناحقه نه دي راپورته سوي. یعنی زما خپل عقیده دا ده چې طالبان د یو ملی مقاومت یو برخه ده. طالبان اوس پر دغه ملی حاکمیت مقاومت باندې یو نوی حاکمیت حاکم سوي دي، ځکه بل څوک نسته. مګر دا په افغان ولس کې د اشغالګرو په مقابل کې د امریکای د امپریالیزم او استعمار په مقابل کې مقاومت یو ملی اړخ لري، ملی سبغه لري. د دې څخه سترګې پټول د یو ډېر څرګند واقعیت سترګې پټول دي. امریکا به هیڅکله په افغانستان کې کامیاب نه شي، ځکه امریکا په افغانستان کې د یو ستر قوم سره دښمنی شروع کړې ده، او هغه پښتون قوم دی. دا قوم یې خوار کړی دی په دا جیلونو چې تاسو لاړ سئ، د بګرام دا ټول جیلونو چې لاړ سئ، په ټولو کې اکثریت پښتانه دي. دا خو دغه نه ده، تصادف نه دی، دا یو پلان سوی خبره ده. ځکه چې امریکا په اول سر څخه هم راغلله افغانستان ته، چې رانه نوتله په دې هدف رانه نوتل یوه چې پښتانه وځپي، پښتانه بیا عزته کی، بیا حرمته کی. بله او دغه فکری صاحب، اوس اصلي پښتنه هم دغه ده، کچیت رښتیا هم دغه ډول دی واک دی ویش مسله پر قومیت باندې را وسرخیږي، فکر کوئ چې افغانستان ستونزه به حل شي؟ نه، افغانستان د ټولو کور دی، د ټولو اقوامو کور دی، د شمال، جنوب، شرق، غرب، د هزاره، د ازبک، د پښتون، د تاجک، د ټولو کور دی.
په افغانستان کې قومي هر کله کې قومي حکومت راشي په افغانستان کې افغانستان نه چلیږي اوس دغه اوس چې حاکمان دي اکثریت قومي دي جنگ سالاران چې د امریکا سره یو ځای سوي دي اکثریت قومي ریشه لري اکثریت که دوستم دي که ابل دي خلیلی دي که څوک څوک که سیاف دي دا ټول یو نوه قومي ریشه لري دا هیڅ کله کار نه وکړي په افغانستان کې یو مشروع حکومت باید راسي خدمتګار حکومت باید راسي چې ټول اقوام د افغانستان ځان پکښې ونی او دغه اشغالګر دغه امریکایان دغه بربریان باید افغانستان څخه ووزي افغانستان پرېږدي کور مو ودان لخپل درنو ملمنو هر یو سید باقر محسنی صاحب څخه او همدار از خغلی عبدالواحد فقیدی صاحب څخه مننه کوم کور مو ودان رنوریدونکو له تاسو هم مننه کوم تر بیا مو پلاس پرم سو کال اوسئ.